وهذا من ريشي بس سفر دي روان دي كدا سو كي فرس كو فارن كانديس كي يا پدغه كي مطلب بار ملکی چهرا زدیلا اخ کور ور کوما اخ بنگلا ور کوما گاڑی ور کوما رہائش لک اخ سہولیات د جون ور کوما زو سر واده کور غل سٹاف فین فال ورشت مات مت مت بدل ډیر زیات دي نو سب ور غالي زما اوس سوالی سب چکم دی فال جوال دي نو ډی ټایم کې ما سره یو تر نه دی والا نه یو تر مونږ سره داس تپوس کې چیر بچو تاسو څنګه یې څنګه نه پلارم څنګه لري اوس پر زما یو تر نه دی راغلی نه زما ماما ګان نه زینو زف چپن کوم کنه نه زنه مجبورای نه کوم تنکی پر باندې خام مخ ډیر زیات تنکی ته باندې کوي چې وای تاسو ولې دا فن کوي دی فن ته ډیر زیات سپک ګوري په داسې تقریبا زړه زیاته وړو ما چې ما دې فیل کې خپې خو اور پہلا ڈرامہ چې کوم ما زما نادر سیب سره نادر کیمرہ مین او جی ز ریشم سره ما پہلا ڈرامہ کړو هغه نه بعد ما بیا رو رو ریشم دنا دی ګل خور نه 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 بل ریشم دا هغه نن پس ما سٹارټنګ واغ سو هغه ټیم کې ما لږ کم سٹار مکو کو نه هیروین پتو نه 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 بڑا بد غاډي باندې شو نه بیا نه پوره کوم هغه ډیمانډ زنه پوره کوم نه نه بالکل صحیح خبره ده او زه هغه کریکټر کوم نه غواړم چې یاره ماته څه مسله پی جوړېږي بس په ما چې په دې ډریس کې کار کول غواړي بې شکه ولا کوم فلم پر بیا منم چې لیکې لیکو زه به کړی شوکه چې ما خځه ما اصغر چې ما آ بالکل د اصغر چې ما په سلور خځې دي سلور دی یا پینځه دی غالبا نه نه سلور دی په الحال خو موږ ته سلور ښکاري خو کېدی شي پینځه ما په کې راشي لکه بالکل دا خبره ستاسو صحیح ده درست سره دا خبره چیرې لکه دا خو زمونږ د عوام نه پیسې وال دي او زه خو به دا وایم چې زمونږ خلک هم واړه نه دي زمونږ پبلک چې کم دي دوی پوهېږي چې دا گپ شپ دی دا ډوک پوک دی نو برای مهرباني په دې سیزون باندې کین مه ساتې او مه دې جالي پیرانو لځئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کاٹ لیں گے مد فرواز ٹی وی لکھوا اور دے وقت کی موجودی میں آپ فیخور کے دا یو ڈرامے پر سٹ باندھی ماں سر وسنگ کے ناستہ پختو دا سٹیج دا ٹی وی دا ڈرامے اوڑے تکڑ ہو نرمن اوڑے رکھا اداکارہ آری ما خیال چے دی دا پختو دا ڈرامے دا فرا ڈیر زیاد کار کر ڈیر زیاد حالی زلی کری دی دوی ابل سسٹروں پر شو بس کے کار کئی بہرحال دی سر بعد وسلور خبر کی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر شکر دے اللہ کرم دے جو سنگ دی بس خدای نو گزاره کوي ها دی وګه چې کوم ډرامي په سټ باندې ناس ودی ته پته شته چې دی نوم څه دی نه په الحال خو راته دی نوم پته نشته خو ماشاءالله چې کوم دی کاسټینګ په ډېر غټ کاسټینګ دی ډېر خر رامرا او د کلچر مطابق دا لکه زمو عوام چې کوم دی دا به خوخی او خخه کمنس په پمنته کوي جی او ستا کریکټر په دې ډراما کې څه دی زبر کې شوکه چې ما خځه ما شوکه چې هغه اصغر چې اصغر چې ما د دې ډرامې نوم دی زما خل غم خوشحالي کې غس غالبا نوم دی غم خوشحالي نوم دی او د دې ستوري زما په خل داسې چې دی او یو قسم کې سلور کې پینځه خزي دي اه بالکل د اصغر چې ما په سلور خزي دي سلور دی یا پینځه دی غالبا نه نه سلور دی په الحال خو موږ ته سلور ښکاري خو کېدی شي پینځه ما په کې راشي او جی نور دار ته وای چې نن سبا په ستا ما ډېر ویډیو غانو کته دي پیرانو میرانو سره هغه ما لګي ډېر ویډیو غانو کړو خو نو اوس ختم کړی د دې داس تاسو وری داسې دغه کوي دومره حلې زل دومره شور پای کې او پای کې شاروخ خان زما ته خو خو زما ته دا خو داسې کیږي نه جی دا خو اسې گپ شپ دی دا خو ما مخکې انټرویو کې مې ویل چې دا گپ شپ دی بل لکه دا په ام چې زمونږ هغه کې مرز زکته درې زکدې سره چې مونږ لاغې د کمان شروع کو او هغه دې مونږ لا پیسې راکې بس او دا ډوک پوک دی دا دروغ دی جی ګور دغه فیرانو چې کم دی کنه زما په خپل ما سره ډیر زیات شکایتونه وجه دی فیرانو د خر کو نه په زرګونو په 50000 60 لا 1 لاکھ پور روپے د خر کو نه والی بیو ته نمبر بند کی نو لکه پرس کو دی مونږ اډورټایزمنت کو دی مشورتیا کو دی دغه خو مونږ مرزو لکه بالکل دا خبره ستاسو صحیح ده درست سره دا خبره چې لکه دا خو زمون د عوام نه پیسې وال او زه خو به دا وایم چې زمون خلک هم واړه نه دي زمون پبلک چې کم دي دی پویږي چې دا غب شپ دی دا ډوک پوک دی نو برای مهرباني په دې سیزون باندې کین ما ساته ما دی جالي پیرانو لزی ها ٹھیک ده زمونږ پبلک کم کل نه دی ډیر زیات داسې خلک شته چې لکه ما ته خپل وایس میسجونه راغلی ما ته دغه راغلی ما ته باقی دا سکرین شاټ را لګری دی
فیرانو چې څومره پیسې او تلګری نظام په خیال دا نه دی کول نه دا خو نه دی په کار ولې چې دا خو زمونږ هم عزت دی او بل زمونږ د میډیا والا هم عزت دی خو لکه زه به دا وایم چې زمونږ د خلکو ته هم په کار دی چې دی معنی یقیده نه ساتي او نه دی داسې معلومات مطلب داسې چې کارونه الله کوي بېشکه په الله چې یقین ساتي نو هر څه به ټیک وي چې نه چې ځان باندې یقین ساتي نو یو څیز هم یقین نه دی پوه شپه یو څیز به هم یقین نه ساتي بله دا خبره زه کوم ټولو عوامو ته چې لکه دا هسې ډوک پوک دی په دې باندې یقین نه دی په کار او معلومات کوي یو څیز معلومات کوي چې دا صحیح دی که دا غلط دی نو بیا پیسې لیږئ ورته نو مه کوئ هغه کار هم چې تاسو ته هم نقصان وي او بل ته هم نقصان وي راځو ستاسو جون طرف ته راځو ستاسو په شو بیز هم خبر کړو دا راته ووایه چې ډراما کیریر مو کله شروع کړو شو بیز ته کار زما خو داسې تقریبا زه ډېره زیاته وړه وم چې ما دې فیل کې خپیخې وه او پہله ډرامه چې کومه وه زما نادر صاحب سره نادر کیمرامین او جی ریشم سره ما پہله ډرامه کړې وه هغې نه بعد ما بیا ورور نه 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 بله ریشم ده هغې نه پس ما سټارټنګ واغوستو هغه ټایم کې ما نه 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 بله بد لکه بس هیروین جی ورکوټوالې په کرکټر باندې نو بس هغه کرکټر ما وکړو بیا یو څو ورځې ما استعفا کړو بیا زه راووتم چې زما داسې څه مسلې راغلې فیملي د طرفه چې ما سره د فیملي د طرفه څه انداد نه دی شوي جی بالکل زما ورونه نشته دی پوه شو موږ صرف دوه خویندې یو زه یم یو زما مشره خور ده لکه ما سره د فیملي د طرفه داسې انداد نه کېږي چې یاره ما له فیملي راغلې او ما له یوه ورځ راوړې ده چې ما له یوه ورځ راوړې خپل کور کې دی سنبال کړي زموږ خلکو کې دا کار دی چې ته یو کار کوې مطلب شو بستر ووتې په تا به تنقید ډېر زیات کړي ستا تا ورور ستا تره ستا خپل تربورو او چې کله دا باندې سخته راشي نو پای سخته کې بیا تاله خوالې جی بالکل دا خبره صحیح ده زما اوس والد صاحب چې کوم دی فالج والد دی نو دې ټایم کې ما سره یو تر نه دی ولاړ نه یو تر موږ سره داسې تپوس کړي چې یاره بچو تاسو څنګه یې څنګه نه پلار هم څنګه دی اوسه پورې زما یو تر هم نه دی راغلی نه زما ماماګان نه ځینو زف چې پم کوم که نه دا زه نه مجبورۍ نه کوم تنقید پر باندې خامخا ډېر زیات تنقید ته باندې کوي چې وایي تاسو ولې دا فن کوئ دې فن ته ډېر زیات سپک ګوري هغې دي نو زه ورته دا وایم چې دې کې زموږ رزق دی دې کې زموږ رزق روان دی الله پاک دې کې زموږ رزق موږ خپل قسمتونه نه شو بدلولی نو تاسو یې ولې بدلوئ چې الله کوم قسمت زموږ لیکلی نو په دې باندې موږ صبر وکړو جی ته وه فلم آفر ته چېرته شوي دوه فلمونو کښې ما کار وکړو درېو کښې بلکې خانه بدوش کښې مې کار وکړو نشه د بدماشۍ کښې مې کار وکړو او سردار کښې مې کار کړی جی نو ستاسې زموږ د پښتو هیروین موږ وګورو زموږ فلم چې کوم هیروین دي زیات اردو سپیک دي که نه جی نو زموږ د پښتنې ولې دوی له کرکټر سم ولې نه ورکوي یاره زموږ پښتنې خو به زه داسې وایم چې په دې باندې به ما نه فلم انډسټري والا نه خفه کېږي ځکه چې زموږ پښتنې چې کومې دي په درنه جامه کار کوي او پنجابۍ چې کومې دي نو هغه هر یو ډرېس اچوي موږ پښتنې خو دا نه شو اچولی که نه زموږ د پښتو هیروین چې هغه ډیمانډ نه شي پوره کولی نه شي نه هغه نه شي کولی ولې چې موږ دا وایي چې په دې عزت جامه باندې موږ باندې څوک کار کوي نو بالکل قبول هم ده چې نه کوي نو بس ټاټا ده ورته ګوره چې په شو بیس کې چې کیریر ځان له جوړی نو خامخا څه نه څه قرباني خو ورکوي نه زه داسې قرباني نه ورکوم چې مانه زما پبلیک خپه شي زما عوام دې خپه شي او زما زه داسې یو کار هم نه کوم چې یاره زما د مور او پلار ته مسله جوړه شي بالکل عزت نه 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 خپل عزت نه لیم علم کو بتا دې بالکل زه راک ډیر زیات تن نه کار کوم وس په شکر الحمدلله دا سپکه جامه مونږ نه را چولې او نه دا سمون عوام له شکایت ور کړی په مونږ باندې شکایت وکي نو بچ دغه ته کین لکه دغه قربانی ته نشور کو لازمي چې تعالی باید خور کریکٹر در کیه بده وندار کریکٹر د کی لکه هیروین کریکٹر پتا نه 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 بالکل صحیح خبره ده او زه هغه کریکٹر کوم نه غواړم چې یره ماته څه مسله پې جوړېږي بس په ما چې په دې ډرېس کې کار کول غواړي بې شکه ولی کوم فلم پر بیا منم چې لیکه لیکم نه بیا نه پوره کوم هغه ډیمانډ زه نه پوره کوم دا راته ووایه چې د جون په لاره تر اوسه پورې یوازې واده دی شوی نه واده مې نه دی شوی بس سفر دی روان دی که داسې څوک وي فرض کړو په فارن کنټریز کې یا په دغه کې مطلب بار ملک کې چې یاره زه دوی له ښه کور ورکوم ښه بنګله ورکوم ګاډي ورکوم رهایش لکه ښه سهولیات د ژوند ورکوم زه سره واده کول غواړم ستا فین فال ورشته ماته ماته بدل ډېر زیات دي نو څه به ول غواړئ لکه زه خو به ده وایم چې هغې دې به په ما خپل دولت خرڅوي زه فلحال واده ته موټ ته نه یم تیاره لکه زما موټ واده طرف ته نشته دی جی ګوره د ژوند دا لار خو ډېر اوږد سفر دی دا خو یوازې نه تېرېږي نه بالکل ستاسو خبره صحیح ده چې یوازې نه تېرېږي خو زما په سر باندې ډېره غټه ذمهواري پرته ده لکه زما د خور په سر باندې او زما په سر ډېره غټه ذمهواري پرته ده چې زما اصل کرونه نشته دی او دا کوم محنت چې زه کوم دا خپل مور او پلار لپاره کوم
نو اس په حال زما اراده نشته واده طرف ته نه جی بالکل نشته نه بالکل څه ګسوال میره ده لا اته له تو تر اوسه پورې وسومره ډرامو کې کار کړی تقریبا شمار خو راته پته نشته خو ډېر زیات ډرامې ول چې بچپن انسان کار کوي نو هغه خو بیا شمار نه معلوم جی ادی فیلڈ تفرس کو سوک زنگ فیمیل سوک رات لغوڑا جنا کی رات لغوڑی تصور واج دا فیلڈ خ فیلڈ دے کر رات لفکار دی کو نگرا زغ بدو وی ما چھ پای عزت تی کول کی گین دا گاٹا خبر ا دی فیلڈ طرف تے بالکل گاڑا نے دی ول جی یو واری رانا نو وتی کن دی فیلڈ طرف تے نو بیا بدو تو لا رستانی راضی و بخپل خو خو بیات لی نش نشت لی بالکل سفر بیا نش کولے دا ول جی کہ تو دیر وی گن جی فن نکم فن نکم بیا برازی دی فن تا پوښ وی لکه دی فضا خلکو ته چې کم داخل فلټر ازي نو مرازه دا زغیر ته یو خاص خو به وجه ته په خپل کار کې نو لیکي بس ما غورته چې زما سم مجبوری ده الله پاک مې مجبوری ختمه کی او الله پاک دې بس نو مې مترا کې چې مور پلار خدمت په کول شم بدا غټه خبره خو زه انسان دا نه غواړي چې زری د سونه لپټه کوزه کوم او د ټول عوام په مخ کې ټول پبلک په مخ کې زب سر توړه سم ما چې سمره سروي وکړه تقریبا د سمره اکټرانو نه فیمیل اکټر سی کوم دینه ما انټرویو کړه نو ټول تقریبا چې موږ د مجبورې نه غل باز اکټر بګیو چې زه دغه نه شوق نه غم د شوق د خبر ماته دی کی دروغ نه شوق خبره دا دروغ ده خامہ خاصه مجبوری به لکه څوک هم دا نه غواړي چې زه یو تور نه یو تور سر هم دا نه غواړي چې زه سر تور شم یار دنیا ولاړ چې دغه په مخ کې زه سر تور سر ګرځم یو تور سر هم دا نه غواړي خامہ خاصه مجبوری به ای جی ډیر مننه ریما خیال سر قدر منو دا ریما خیال چې موږ سره خبرې تر وکړې د ډرامې غم او خوشحالی په سټ باندې موږ موجود یو دا د یو غټ بجټ ډراما د زرغون ټي وي پروډکشن باندې ریلیز کیږي د دې ډایرکټر چې موږ فرمان مرزه صاحب دی د دې پکاست کې ډېر خخ هنرمندان د پښتو د ډرامې شامل دي تقریبا چې دي کې فینځ شپګ فیمیل دي چې د پښتو د ډرامې یو ډېر غټ بجټ لري دا او خخ اداکاران په کې شامل دي کوشش وکړو د نور شکم هنرمندان نه سره انټرویو کوو دا ډرامه په تاسو ډېر زړه د زرغون ټي وي پروډکشن په سکرین باندې ګوره اس پر رضی جائے تو غاڑم ارشاد اچھے خوشحال اسے بعد اسے اللہ فامان